د کوروالي نه بعد ښځه او سړی دا دوه کارونه خامخا وکړئ. سلامونه دوستانو، یو ځل بیا هم تاسو ته په یوه نوي ویډیو کې راغلی یم. امید لرم چې تاسو به هم ټول روغ جوړ او خوشحاله وئ او دا ویډیو به راسره تر پایه وګورئ. د ویډیو د شروع کېدو مخکې باید یوه ضروري یادونه وکړم. که تاسو تر اوسه زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ چینل درسره سبسکرایب کړئ او د زنګ نښانه هم کلیک کړئ. دوستانو، که چیرته تاسو غواړئ چې په دې موضوع باندې ځان پوه کړئ چې دا دوه کوم کارونه دي او د دې فایده څه ده، نو باید تاسو دا ویډیو راسره تر پایه وګورئ. دوستانو، دا چې ډېر کسان کوروالۍ کوي خو د کوروالي په اصولو باندې نه وي بلد چې د کوروالي مخکې څه وکړو، په کوروالي کې څه وکړو او د کوروالي وروسته څه وکړو. نو له همدې وجې د دوی ژوند تباه وي، ځکه چې کوروالۍ خو د ژوند یوه ډېره زیاته مهمه برخه ده او د دې پرته هیڅ ژوند ناممکن دی. نو تاسو باید دوستانو په دې هر څه باندې ځان پوه کړئ چې اول باید څه وکړو، په کوروالي کې باید څه وکړو او د کوروالي نه وروسته باید څه وکړو. نن درته په دې باندې معلومات درکوم چې د کوروالي نه وروسته باید کوم دوه مهم کارونه وکړو. دوستانو، په دې دوه مهمو کارونو کې چې دی اول هم د کوروالي وروسته تشې امتیازي کول دي. دوستانو، دا چې د دې فایده څه ده؟ د دې فایده خو دا ده چې کله چې سړی د ښځې سره کوروالۍ ترسره کوي نو د سړي کوم مني چې ښځې وجود ته داخلیږي دا ټول نه داخلیږي. په دې کې ځینې کمه اندازه، یعنې په اخره کې چې دی کومه انرژي چې ختمه شي چې نور نشي تللی، هغه په ذکر کې همداسې بند پاتې شي. چې که چېرته تاسو همداسې غسل وکړئ او د غسل وروسته دا بهر شي نو بیا به ستاسو اودس او غسل هر څه بیرته مات شي او تاسو به په جنابت کې ګرځئ. نو له دې وجې تاسو باید د کوروالي وروسته سمدستي اول تشې امتیازي وکړئ تر څو دا شیان بهر شي او بیا غسل وکړئ. او بله فایده یې دا ده چې په کوروالي کې چې دی د سړي ذکر ته ځینې میکروبونه د ښځې د شرمګاه نه داخلیږي چې تاسو باید امتیازي وکړئ تر څو هغه واپس را بهر شي. او تاسو په سړو او یخو اوبو باندې استنجا هم وکړئ تر څو، البته په یخو اوبو نه یو څه په نرمو اوبو استنجا وکړئ تر څو هغه هم ختم شي. او بله دا چې ښځې لپاره یې هم فایدې زیاتې دي. یوه فایده یې هم ورته دا ده چې د ښځې میکروبونو کوم شرمګاه کې چې کوم میکروبونه پیدا کېږي دا هم ختمیږي. او که ښځه د کوروالي بعد په یخو اوبو استنجا وکړي نو په شرمګاه کې تنګوالی هم راځي. نو امید لرم چې تاسو ویډیو خو خوښ شوي وي، معلومات مو زده کړي وي. ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. د ویډیو لیدلو مو